مگر زو اللہ لرام مثل دا اللہ پا پٹو پوئیگی دیوی پلان کے ہم پوئیگی پٹ معلومی ٹوٹکا میں کردا یہ ٹوٹکو ماما تا ترو سپو نشوی نیدی دور کی تو ٹوٹکے کئے اتا بنوی علکا ٹوٹکی دیر آگستی ٹوٹکے کئے تا کو پخپل دے ٹوٹکو تا گپ شپ پی اس تلے وی ٹوٹکا میں کرلا زمان شے پلان کی کارا پروت نو تا چکم ٹوٹکی کئی نو تے دلار شی کنا اگا زینے دا اگا شیر واقلی منگ دا توی واقعی تا بنی مور لنگا شی لاٹ شا وی گوڑے حال بناوائے زمان دکا بلد با توتا چاخی جو لئی دا سر چیدے سے ٹوٹکی دی پاکستان کے سس کی گی و کروڑوں تنخواہ در مقرروں میں حکومتوں خو خیا سزے کے سروانے کی کہ منگ بتا دا ٹیلیفون کو تبا خائے جو منگ بورجو کنا بید سیئے محکمے سے ضرورت منگتا دا بلے سے ضرورت ہے بلے سے ضرورت ہے یو اگر تمام اگر تنخواہ بمولا تالا راکو ہے ٹوٹ کے مارا تالا براکو و جسر شک راجی نو تبا خائے مزی نشوی عدالتوں کی کیسوں دا قتل زی ٹوٹ کے مار مولا سے شاملہ بغلا بط ورکو دا چاول اگرہ چاول اور کی بیا بد جوڑی گی تا سننا ہے خبر دا خیال سا تو غار دا پٹکو رواج نشتی نیغا والارے دو لشتی شاملہ والارے خدا دی پی باران نکی کنارتا ہو بشی قتل کیسوں نے شل شل کالا دے تانوں کی کیس چلی گی بدکڑے مولا باغ دے کناسی دی دوڑو کی لالا دی کٹ کے قاتل کم یو دے اگر دا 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 تورے ٹوپائے والا دے خبر اخلاص نشوا لسل خبر اخلاص لرے اکڑا کنا ہوئی یاری دقا رے دقا خبر اخلاص نشوا کیس ختم نشو دیتا ہوگا ٹوٹکی پرے دے ٹوٹکو دور نہ دے پیغمبر پاک مستمخ کی شو خلق لمس کی صحابہ اولا جبریل رسید محمد پیدار دے گندہ دے بوٹ لان دے سپلے لان دے پتہ نشتے گندگی لگے دے بوشوی ادا خانہ کعبہ نو داتا جزی آلتا دا نو آتا شکانیو سپلو کے بمسکو خلقو پاک ملکو پاک علاقی اس کو گندگی جوڑا شوار دے جبریل رسید محمد پیزار لان دے گندگی دا حضرت پیزار اگوردو صحابہ اگوردو سلام اگردے دا تاسو والے اگوردو یا رسول اللہ تا اگوردو ما خوزکا اگوردو ما تا پتہ نواز ما پیلان دے گندگی ہوا محمد رسول اللہ دا دوارو جانو سردار تا دا پتہ نشتے پموز کے والار دے سپلے لان دے میں گندگی اٹوٹ کو باچا سر اٹوٹ کرا منگوے ٹوٹ کا کرلا ازن دے دیکھیں تورس پہ بس رکھے نہ راولے خواہ تورس پہ کہ نہ راتا اس راگ ہے اس کے دے خوزی جو تورس پہ راگ لیکن ذرک کی راگ ہے کنا تا والی خود تورس پہ ورتا تا مولا سے نوے خولے تورس پہ نہ راتا دا او گو رہتا بادشاہ راگ ہے اجو معشوم کی نہیں جگہ پہ خات بد نہیں او بادشاہ تخو لگت کنا او جو تختو لگت دینوک کی دومر کمالو شخواہ تخو لگی رہا بادشاہ پاکی راگی خدا پاکا روڑون قوما چا قرآن در سرائی کنا نو ٹوٹکی نشتے پاکی بینی دلہ منگی اربونا تنخواہ مقرر رو ابا سے ٹی وی کلاو کا مولی سے دا دوارا ڈالی پیو بولی کیس کر لے دے راگا فلان کے پا کلاشن کو پویشتو اولی دے تاسو آو جی اللہ کہا وہ جیل تائی کہوے کیسو نا ختم نو تانے بشڑے پرتی وی بدکڑی دے ممنگو ماخام بیا اگرا وقت اللہ بدکڑی بوا یہ رونو دروغ دیئے خودے تو گورے میں دروغ دیئے کسو کو رشتہ زمان نمبر والا اور کہوے دروغ دیئے سڑو نشتے وے دروغ دیئے سر دروغ دیئے پیسو لزان لکار قتل لے سڑو پیسہ خشی دے کنا واللہ ذرا تروڑا نہیں سڑیا پیسہ خشی نے دے خشی دے کنا ماشوی مگر زوی اللہ لرام مثل دا اللہ اور پٹو اللہ پوئی گی ماتا نچ سپٹتی پاگی اللہ پوئی گی بل سوک نہ پوئی گی ادا دنیا واقعات تھی وہ دنیا واقعات جو قرآن کریم کم ذکر کری دی حد نشتا
یعقوب علیہ السلام نبی دے 3 کلومیٹر 3 میل خوا کې زوی یوسف په کوی کې دی ادی یعقوب علیہ السلام ته پته نه چې دا 3 میله څه علاقه ده ادی خوا دې څه ځای پورې بی دومره ځای خو نه 3 میله 3 میله کې کوی کې زوی پروت دی یعقوب علیہ السلام جاړي ایس پته نشته بیا بادشاہ شویرے پا مصر کی یعقوب علیہ السلام تا پتہ نشتے اٹوٹ کے مارو وی تالا ٹوٹ کا کوما گورے چاہتا وایا مخا دکا چوائی خو بیا رشتی آراجی پکے فلا تجلو للہ اندادا وانتم تعلمون کہ اے پوینن کی بل حکم قرآن کریم کی اللہ بیانی یا بنی اسرائیل اولاد یعقوب علیہ السلام اذکروا نعمتی زمان نعمتون یاد کئے او کم کم خمد سرکڑی دیا گا یاد کئے لگا تخپل دوست یار مرگری رشتہ دار توائی اسڑا ہر موقع کی میتا سرخانی دی کڑی تا دا بد والے اکڑا ویونا منگ یو بلتا اللہ فرمائی یاد کے نعمتون زما غانمتو علیکم چما در بنی کڑیو واؤفو بیاہدی پروال زما پاکام بنی اکئی اوفی بیاہدکم پروال بزستاسو اگا لوز بنی اکم تاسو زما حکمونو منائی ما تاؤسر لوز دا جنت کڑے دے زبا اگا لوزم پورکم وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ صرف مانو یری گئی یر دخدی تو بلانا یر مارنا لڑمنا منظرینا بل سشینا یر ٹکتا انسان دے یریگی بدن دا یر دخدی تو سشی نخکاری دی قبر میرے گم خدای دی تعرق کی قبر والا خو پخپلا تی خلقو جامع او وقت کے لئے وینزو خاخی کا گٹی پی کیخوی خورا پی وارو لددا غپلار نشی پاسی دی دیستا دستا یریگی وی دا مڑو نچ یریگی غمم سے سڑی یا خدا پاکا دا مڑو نی یریگی دستا رس چلو کو دا چا اللہ پریدی کنے بے مڑو نی یریگی اوشوی بیا دا مڑو نی یریگی دا یر دا خدای توب دا نخکاری نوینو منگتی یریگو اگر رب دے اگر یاو رب دے دشمن نه یریگو انا بزان ساتو مار لڑم نه یریگو اون چیچی ٹھیکتا موسیٰ علیہ السلام ماری چولی دو یری موسیٰ علیہ السلام یری دو آپاش شو اللہ ورتے لا تخف ما یریگا دین بز بیا لخت جوڑا کم دا لخت دا مار نبز لخت بیا واپس تا جوڑا کم امسا بدل جوڑا کم میں یریگا طبعی یارا حیث گناہ نبی نا اسا خبر ہے نا خودی تو بیارا بدیا واللہ میں سرم مانو یری گئی وآمنو او قرآن و ایمان روڑے بیمان زلتو پا کتاب چمارا لے گلے دے اللہ ہوئی مصدقا لما معکم دے تصدیق کئی دے رشتن والے بیانیں داغا کتابو والی کتابو چتاو سردی پخوانی تورات انجیل وغیرہ جاگی رشتن والے بیانیں ولا تکونو اول کافر بے تاسو اول نہ پدے بنے کافران مجوڑے گئے ولا تشترو او ما اخلائی بیایاتی زمایتن منی سمنن قلیلا دا دنیا لگا دا دنیا ٹولا لگا دا قرآن بلجے ہوئی قل متاع الدنیا قلیل سکت دنیا لگا دا دنیا ساز و سامان لگ دے وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ صرف مانو یری گئی صرف مانو یری گئی بیا قرآن وی واقعیم الصلاة موضوع کئی
دا د احکام کتاب دی ښه. واقیم الصلاة مزو کوي، مز قائم کوي. لفظ دا سے استعمال کو مفسرین کرام فرمائی مانا دا دا چې پخپل مزو کوي، اولاد باندې مزو کوي، کور کډه سوک چرینو پاغي باندې مزو کوي. دا نه چې आवाज واقیم ته مزو کا نه نه د سینه ټولو باندې بای کوي، ټولو باندې بای کوي. نن موږ زبرګان جوړ شیو، پښمنی راغلیو، جمعات کې ناسیو، تسکار د تسبو خیجی، زامن نسین گیندی خزی اغا بیغم کورو دی پرتی دی. امنگا خو جدا چل لے اجوہروی نا خلق مزنے کئی اجسب ستا سوار لا زامن دیار نسی اغا چی ندی راقلی اغی ازیری نا اقلی اتوی خلق مزنے کئی خپل ازیری تواخلا لگو گورا صف کیاو غارتاو گورا بل غارتا ستا سو زامنو کورا بیگاش پی کم کم مز کی نی دسیو گورا تجارتی پا نظر بنے تا پتہ بولے گی کم کم نگی راقلی بیا لار شاہ ازیری واخلا سے چلو ولی تاسو مسکی نہ ہوئی دا تپوسو کئی نہ سیوا بالکل نہ کئی پتہ با لگی کنا پتہ با لگی بالکل دا وہ کالو نہ برا ستا چکور کے سور دی دا با سب کے حاضری کہتا مسلمان ہے اگر تو زمان نہ منی کنا نو بس کور پریدا زکا دا پنجاب تا کنی دی پکلای تا دا دا مولی دی ماتا چاوی آلتا دلتی چل کئی وچ شوی علی کے خوار زار شوی زامن دی خبر نمانی تلا کور ناسی خوری اب لیٹرین تزی زپاک لائتا دا دا مولی دی اور صورت زیرے میں دا بنی اوکو نمانی پوشو چے دم رئیسیت تی نشتا تا جو کرے نرینو زان دی ورطا غرزو لینے اپرزو لینے نو خلاص رکھنا تا سک چڑو کیا چاہی نا استان دسپی قدر زیاد تے تا نسپی قدر زیاد تے تا نہیں لی دلی تباوی نہیں اذا مخ کرده درم چتنے پلارو غرزو پلاروی دی کور کے بیا زیم یا بدا سپی تا سپی والی را بیستری اگر سپی بھئیت تبا نہیں دوستانو تے اون سوی غرزو دوستانو اونیو درم چتنے چو غرزو کتا ٹوٹی ٹوٹی زوی د زوی په ځای وساته ښځه د ښځې په ځای وساته ظالم کېږه مه خسلو خوشحاله سلو خو د هر چا خپل ځای دی مور مور ده بیبي بیبي ده پلار پلار دی زوی زوی دی د هغې یو ځای دی هغې پنې ساته ښه جامه ښه پیزار ښه بنگله والا جوړه کا ښه ګاډی والا واخله لختې لاندې چې کم سے کم سپي عمر تا وساتي چې د سپي نه لاندې کړي نو هغه دی وي یا به سپی یا به زیم وي سپی به یو تبه نه خلاصه شوه که نه نور څه غواړې بس که که نه پوه شوې نور ته څه غواړې های های واقیم الصلاة مزو کئی وآتو زکاة زکاة ادا کئی زکاة رزرال زکاة ادا کا ستا پا مال کال پورا 13 وقت زکاة ادا کا روجہ رجب پا کنش تیرونو دا تاسو جو کری دی ایدہ ایدی پا شکال بادرو کہ ستا پا مال کال 13 وقت من بادا کے زکاة ورکعو مع الراکین نازا احکام تے نصر بیانوم در تخن رکوع کا اسر در رکوع کا ان کو رکوع خلق جماعت کے کئی لارشا خلق رکوع کے رے تور سر رکوع کا خلق سجدہ کے رے نو تور سر سجدہ کا کور بزنانہ مزکی تب جماعت کی مزکے ہاں تا عذر دے تو وزی تاولی چی یقین طرح سے دلے دا نو بیا تا عذر دے جو مجبوری دا
اللہ اکبر. قرآن بل آیت کی ہوئی وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، امداد غواړئ په کولو د صبر او په کولو د مانځه. غم درته ورسید، نور څه حاجت ته پیښ شو، پاسه 2 رکعات او کا خدایا دا حاجت مې پوره کا، زمونږ هغه یقین نشته نو. واستعینوا بالصبر، ځان کلک کئ په کولو د صبر، والصلاة په کولو د مانځه. غم درته ورسید، پاسه 2 رکعات او کا خدایا تا غم راویستی دی، ته د دې غم په ختمولو د دې غم سپکولو توفیق مال راکې، د دې غم اوچتولو توفیق مال راکې. 2 رکعات او کا زړه به دې الله مضبوط کړي. ښه وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ، دا صبر ګران کار دے. قرآن وئی الا مگر نہ دے گران علی الخاشعین، پا خلقو بنے نہ دے گران چے سخبے نہیں یریگی، اگوی بنے اس گران نہ دے، صبرم گران نہ دے، اس گران نہ دے. زیان راغین اس پروانشتی مزی خود مسلمان دی. نبی علیہ السلام فرمائی نہ مسلمان پا ہر حالت کی خیر دی، کہ تکلیف ورطا ہو رسید نو صبر کئی نو بیا عجر دی، اکا خوشحالی ورطا ہو رسیدہ نو شکر کئی نو بیا عجر دی. تباہ و کافر دی، کہ خوشحالی ہو رسیدہ نو خوشحال دی، او کہ غم ہو رسید نو ایشے ورطا نمیلاوی گی. مسلمان خوار خبری کے خیر دی، کہ خپا کی غنم لاڑشی اللہ رب العزت اجر ورکی. مسلمان ہو بار کی خیر، تاوان کیوں خیر دے نو خیر کیوں خود خیر دے. دا سر دا مسلمان خان کافر کو تباہ لے. ہائے ہائے. قرآن کریم بل حکم بیانی یا بنی اسرائیل، اولاد یعقوب علیہ السلام، اذکرو یاد کئیں نعمتی اللتی انعمت علیکم، نعمتون زماغا چما در بنی نعمتون کریو، وانی فضلتکم علی العالمین، ما غور کریو ہے پا مخلوقات حق زمانی. مخکنو دینونو بنی ایمان راوڑے، رستو بل پیغمبر را گئے غی دین من ایمان راوڑے، مخ کے غور ہوئی رستو بم غورش ہے. خوشوی بل حکم قرآن وی واتقو، ویری گئی یومن سزا دا غرضی لا تجزی نفس نفس شیعہ، مطلب اور نے کیا نفس بل تسشے، یو پزے بل نفس نہ لگی، یو پزے بل نہ لگی. عدلتا لگی خان دلتا یو رور مڑے کڑے دے، 10 شما دیگر لبل رورے والا ہوا جو حلقہ قتل خواہ دا بل رور کڑے ہو، ادھی رور خو قتل نہ کڑے دا تا چی مڑکو. تو مسلمانی کلمے والے او جی ہاں یو رور پزے بل رور، دا اللہ قانون کے نہ لگی، استاد امت زور دے، زور بدے خدا سے آتلامات کی. ستا قانون کی بھئی یو سڑی شپک زامن دی، یو زوی مڑے وکو، دا دی قوم دقا یو زوی قل دے دا دی سڑی چی کم دام بل مڑے کرے، دا پینزے چی دی دوسرا دی غم خادی کئی مزدی کئی، یو دے دے ناستا والا کئی. اگر بتانا محفوظ ہے ستا معاشرے کے داشتے نا نشتے. لیکن مسلمانان یو کنا قرآن تلاوت نہ کہے، قاری سے براکٹ قاری منگ لطرائیوی چکڑی شتے سے مسلمانی زبیوے میں تو اپنے سوچ کہیں قاضیان تاس ہوئے فیصل ازان لپخ پلاو کرے. 2 زامن دی یو سڑی یو زوی داغا قتلو کو دے مجرم شو،
د دې الکبل رور چې ته نشي وجلې الله قانون کې نشي وجلې انور حضور ستا ما ته معلوم دی کنه معلوم نه دی په 9.5 زره تروړه ده معلوم دی پوه شوې د دې زوی په ځای د پلار نشي وجلې د پلار په ځای د زوی نشي وجلې ما داسې ځوانان غیرتیان لیدلي دي چې وسې په نږدې ونشي د هغه قوم نه سړی وجلی دی زوی زما عذر وشو عذر به دې وشي لغوه پوره قوم کې ته سړی وجني ته مسلمان یې سبحان الله وای په تسبو باندې عمل دی ادا دی ګورو به کنه رونو سلار جنت ته چې لاړ شو بادرې ختمیږي جنت ته اوس ځای اجازت دی خو که سلار میلاو شي دا میلاو ده ته څه شوي کم دی ناسې مړه خو بې ځایه ناسې ښه دغه یو ژوندی دی درکې نور خو مړي دی ښه الله اکبر الله اکبر قرآن کریم بل دے حکم بیانی آیت آخر ویم فافو واسفحو خلق بتاو سرازت کئی عناد بکئی دانا چه تاسم پاس خلقو سر زد و عناد شروع کئی زد و عناد کی خلق کا منگو مویو پلان کی سر میں سر زد دیکھا زد نمی دا غد زد میں دا کار کرلے دا غد قصد میں دا کار کرلے او قصدا واو رس خبرہ بیازا کورتا پستا قصد مسلمان کار ندی قصد مسلمان کار ندی نن منگلی دلی د یو مور راوڑو بل رور سرازت دے پیو جولائی پیس کن کی پیو سینائی پیس کلی د دوار واپس کے زد دے و داخل آرون دی د زوی پلار سره قصد زوی پاسی کوشش کوي چې دا پلار تاوانی کم ډېره ښایسته معاشره ده خلک جنت ته روان دي د زوی پلار سره قصد شروع دی ځکه چې قرآن اوس آیات ځای وي وبالوالدین احسانا مور پلار سره احسان کوي صحابی تپوس کوي د الله رسوله که مور پلار موږ سره ظلم کوي نو بیا تاسو وایئ چې مور پلار سره احسان وکړئ نو که زموږ مور پلار موږ سره ظلم کوي نبی علیہ السلام او مرگریا وَإِن ظَلَمَ اگر کتا سر ظلم کئی نو کئی دی تا داغا مقابلہ کے مورچے والو تا اللہ اجازت نہ دے کرے داستا پلار دے داستا مقابل نہ دے وَإِن ظَلَمَ اگر کے در بنے ظلم کئی بل راضی ہوئی زما پلار زما مال اغسطے رے نبی علیہ السلام ورطوی انت و مالک لعبیک تستا مال ستا دا پلار دی تم دا پلاری ستا مالم ستا دا پلار دی واندیو کو وګدا ظالم پیډه میں گڑی نو بیا والا بنا ورکه خارا می توبو نه پکی نو بیا بنا ورکه ها و بالغ سی بنی د مور پلار حقونه ګڼ حقونه دیاغه جامه دیاغه خوراک هغه د پاره د ناستې ولاړې ځای رهایش دا ستا ذمہواری ده هغه خپل ټوپونو نو سرتاو شیرې بابا جی څنګه چې تا موږ واړه لوی کړیو موږ به تا حق شانې ساتو دا حق
څنګه چې ته وړوکی ساتلی رش به کوشش چې زما بچی مالدار شي د نورو نه زیاته وخوري د کور ښي د پلار دغه کوشش غریب به پټ پدې ووت دنه اوس به ته دا کوشش کوې زما بابا جي چې کټ نه ارتاو نشي څنګه چې ستا کوشش به کو اوی ته وړوکی یو تاسو دا کوم ځای کې کټ کې اخره کې د دې نه ارتاو شي نو پلار یا مور لږ زر ورته بالغ دې غاړې نه کیدي چې دا بچوړی ډډه باندې واغ نو کته به سر کونډی شي دقسې به دې اوس دا بوډا پلار ساتي دا پتا حق ته سیوا دا به ساتي ته دا بوډاګانو ساته سیات نه چې ته بوډا شوې ستا زامن قسم په خدای تا به ساتي که تا خپل بوډاګانو حق تلفي کړي نو دا اوس چې د سپي په سر د بنګلې نه وغورځه او دقسې به دې غورځوي نه پاتې کېږي دا ته ځان سره ولیکه خیر دا پاتې کېږي بلکل نه پاتې الله اکبر هاي هاي نو قرآن بل حکم بیانی واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة نو موضوع کئی او زکاة ادا کئی وما تقدموا لانفسکم من خیر آغا چه تاسو دزان نمخ کی سمال ورکئی تجدوه عند اللہ دا مال د دې اجر به بیا مومئ الله تعالی څخه وما تقدموا لانفسکم خیرات هغه دی چې په خپل لاسو کې نو خوند دی کړي یره د جیب نه کمی باوجود ته نه تا خرچه وکړه تا پر رب یقین دی چې ماله به د دې اجر سبا الله راکړي خیرات خودی ته وي دی رستو ورپسې لوګي وباسي رستو لوګو مزه نه بیا اټول ریای ای ځان نه مخکې ورک ځان نه مخکې ورک ځان نه مخکې ورک الله اکبر مال اصل شل کاله مخکې یو کس 2 لک روپۍ راکړي وي ما ته د دې اجر الله څخه غواړم ستا په لاس باندې خرچه کوم ځکه چې ته به داسې ځای کې خرچه کړي چې زه هلته لاړم چې ما ته مخکې میلاو شي په هغې بیا ما سریه واغسته 2-3 کاله روپۍ زما سره پرتې وي بیا مې ورته ټلیفون وکړم ته ژوندی وي او مې که ته تا کور ته راشي نو ولې مې زموږ ځای ته روډ تللی اوس هغه سریه اخلو تر اوسه ما نه ده اخیستې جومات نه وي نو ځان لی واخلی که نه مې ګوره چې ته پکې نو ثواب زیاتېږي دا مې ده ته خوله چې ته خامخا راشه راغی هلته کې چې 100 ټنه سریه ارزان دورو تو 60-65 هزار باندې ټنو هغه چې 100 ټنه هغه وخت سره وشوه پې بیا 2-3 کاله دا ټنونه پراته وو ما سره سیمټ نشته بیا څه پیسې وشوې بیمان د جومات موږ ډک کړه بیا مې ورته ټلیفون وکړ مې شیطان به ورته زړه کې اچولي چې دلته زما مخکې ټنونه واغسته چې دغه دکاندار ته به بیا پریښي که نه نو چې چل دی نو سړي به بیا په ما شک راشي بیا مې ژوندی ویاو مې که ته زموږ ځای ته راشې نو ډېره ښایسته خبره به نو بیا دا کوټ نه مې ولې جیپ وکړو خپل ځای ته مې بوتو مې دا د جومات بیمان ستا د سریې دي دا لږه ونې پاتې ده دا زنګ ونې اثر چې دی دا ستا هغه سریه ده دا له پاسه نه وي چې دا مونږ نور اخیستې ده ما ته ته دا خبرې ولې کوې مې دا زه ځکه کومه چې ستا زړه کې مړ کېدو وخت کې به دې هم شک راشي
چې خوار پټکې سړی 7 لک روپۍ مې ورکړلي او ځان له به په بنګلې جوړې کړي. نو ما د سري رشته اغستو نه مخکې مې بوتو دلته چې پیسې راکولي نو ما ورته مې داسې مې کور دی داسې پکې جپس لګېدلي دي 3 کمرې دي داسې مې یو کتابخانه ده داسې مې د خاورې کوټه ده داسې مې د اور بلولو ځای دی دا نقشه ستا زړه کې به وي. بیا مې بوته نو کرونا ډله مې لرې کړه دا مې وګرځو دې کور کې مې دا هغه تا ته چې ما وې زما کور دا دی ستا پیسه چې لګېدلی دا په جومات لګېدلی او جومات زمونږ غټ جومات دی 12 صفه دننه راځي چې دی کې یحیی علیه السلام ته پتې دی کې چې 100 صفه دننه راځي زمونږ جومات کې دننه 12 صفه راځي دی دننه دی پوه شوې. مقصد دا دی ځان نه مخکې خرچه کا خوشحاله به ومي چې کار مې کړی دی خسته نیت به ستا خسته طریقې باندې خرچه کا. مونږ یو فی کس 10 روپۍ ورکوی دی جومات لا تر اوسه مونږ چې مردم شماریو کو نه هغه شان ځکه 10 روپۍ به نن سبا ډېر کار کېږي پورا ډاکټر سے پې اپریشن کوي پاکستانی 10 روپۍ پوه شوې. الله زموږ په حال رحم وکړي. الله اکبر. هغه چې خرچه کوئ زما رب فرمایي ځان لپاره خرچه کوئ من خیر مخکې لګئ خپل ځان لا نیکي دا خیرات دی تجدوه عند الله دا به تاسو الله تعالی څخه بیا مومئ ان الله بما تعملون بصیر. الله تعالی په اعمال استاسو باندې لیدونکی دی ته چې په کم نیت باندې خیرات کې الله عالم ته چې څه نیت دی نو الله پې پوه. انما الاعمال بالنیات د اعمالو دار و مدار نیت باندې دی نو ارادې باندې دی ستا چې څنګه نیت او اراده یي هغې باندې الله اجرونه ورکوي. نیت او اراده ستا ښه. قرآن کریم بل ذکر کئی یا بنی اسرائیل اولاد یعقوب علیہ السلام اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم یاد کیا نعمتونه چې ما در بنی کړي دي کم کم نعمت بیات کو غرض دوله سترګې را کړي هر څه په ښکاري اوهو دا غچانه تپوسو کا چې سترګې وی الله ته اغسته نظر لگا غسخه کینا نیولو لیلا سن راکړي دي دا غچانه تپوسو کا لاسو نشته فالج والے دي لاس نشي خوزولې هغه تو لاس سور قیمت تی خپیرا کړ دي ګرځې دولا دا غچانه تپوسو کا چې هغه اوس فالج والے دي په خپل خپو باندې لپاس ګرځې دي نشي صحیح شو. دماغ را کړی دي خابت په منګ پیژنو دا اوهو دا غچانه تپوسو کا چې هغه دماغ خراب شوي دي په خابت کې اوس د سره نه دی ته انسان یې هغه انسان دی هغه کمیس پرتوګ وښکلی دی دا بازار کې روان دی ځان ته وګوره یا الله ته باندې ته رحم وکړه او ما چرته یې داسې نه کړي اوس زما دماغو کې فرق دی راوي زه به جامې وباسم ایرور دا تاله عبرت دپاره دی دا تاله عبرت دپاره دی پوه شوې صحت یې دله درکړی دی دا هغه بیمار نه تپوس وکړه چې بلې ډډې په ډډې باندې اړوي اے الله په دې بیمار ته رحم وکړه ما داسې حالت ته مه پرېږده څه سوچ دې کړی دی دا تمام نصیحتونه دي اورېدو له غوږونه را کړي دي دا د هغه چا نه تپوس وکړه چې هغه پیدایش نه پرایسته څه خبره یې د چا اورېدې نه ده اشارو باندې لګیا دی کم کم نعمت وی بیا میوې بیا خوږې تروې یخې اوبه نور غوښې بیا د تور خر کړی د تور سپي کړی خو لا پرېږده ولګوله که یو کړی وي بیا چې کلي ته راشي طبیعت یې بدلي دا فلان کې څه طبیعت ګډ وډ نه دی تور خر غوښې خوړل دي طبیعت به یې ګډ وډ نه وي نو هر کړی مخ راښه
الله غونې فکر کوار کړی مو. الله اکبر. هاي هاي وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ مَا غُرَكْرِيَ عَلَى الْعَالَمِينَ وَاتَّقُوا يَرِغَيْ يَوْمًا دَارَزِي خلاص بن کیو نفس فیدہ بورن کیو نفس عن نفس بل نفس تشین سے شے وَلَا يُقْبَلْ مِنَا عَدْلٌ قبول بنشیدن نسعیواز چدا پیسے واخلا ما پریدا دلتا چو منگا پیسہ ورکوی سی چو سیب گڑ وڑ کا رپورٹ بالکل ٹک تجی پرواہ مکاؤ خان نواب تو یا زمان اوٹر دے گو رئی سی چو سیب لگ نظر بساتی اگوی چو دا خان سیب اوٹر دے زمان خدا یو ٹیکٹر دے چو دے پاک خراب شو بے چل کو خوش بھی اد اللہ نے یار خود چاہشتے نا چدہ سے سفارش گئی مجرم جرم کرے دے دیوی سیب رپورٹ پہ مدرج کوا پتہ نہیں شدہ سڑے کم طرف تروان دے ہاں دریون عالمان لکھی جب جج کا قلم فروخت ہو جائے تو ملک کو آگ لگ جاتی ہے کلچ دا حاکم قلم خرچ شو اداد حق نہ علاوہ وہ چلے دو پوشا ملک اور واغس اور اس نے دے آغستے پلا زرت روڑا سکول وقت کی بیا لاسونا دوارا مروڑا خزب وی ولی خدای دے غر کا پلا زرت روڑا نماتا مولاوی اس لاسونا مروڑا گدا سے لارے لارے کی دا کروڑا اللہ زرت روڑا ای بسے دا خوب کی خام خائی اللہ اکبر ہائے ہائے وَيَجْعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ کلچ گرزولی من بیت اللہ زید ثواب خلق اللہ زید بیاتلو راتلو خلق لپارا وامناو زید امن من گرزولیو من بیت اللہ دا امن زید گرزولیو حضرت ابراہیم امن غختیو تولی کرنبے امن پکار دے زمن ملک نن سبا بالکل ختم شو ادا مخ کرے دے سوک ملائنو والا دے کسی شیرے یا خودی بدکل کی بیرتا یا وڑاوک وڑو کے واکڑیو او خداو چی بیا یو زنانا پیخشید آگے شور گڑ کا چی دسر وڑو کے جاڑی وی نسے پکڑو اور غربول کرو بیا نیول لے نو پا بدکود غاڑا کسائی کنا نو چگا واحے سید بڑگرامی ما وارن نپٹو ما مڑی لزما کنی برابر بتی کی خان تڑو نکڑے دے آگے دا بانج دیس تالا رکھلا اس کی سوچا تا چگا واحے جو وڑے پائے آو کنا بدامنی نشوا تا ما شمان بدا چانی کا سنبال کی نسی دی زامن دی بچائی دی بچی دی منگ بدارا دے دا سو کئی کہو کہ منگ بچتا بار گردو دو مرا بدامنی رالن او بیئی او خرسی پکتا پا پنجابی خرسی پنجاب کی اخپل لگ دی جدا تو خمل توڑی اونی ولی شورونو صحیح طریقہ بنی اللہ نیولیو زنانہ کنارینا اللہ تا پریوزائی معافی وغاڑائی کہ اللہ پریخو خو پری بدی اکا پری نخو نو سمی نیولیو تاسو پزان لانے پوشی سمی نیولیو که بازارون دی نو دا ریٹ پتا نشتے دکا حکومت نشتے ہاں حکومت دا 2 روپو گاڑای لشتے دو پیاز پہ خوار زوی ندی خی اغل لشتے لوگوں نے مس دکاندار لنشتے کہ حکومت تے خوار گاڑی لشتے دو سے پڑھ دل دا سپیگ میں غٹی ہونے نہیں گاڑی مالے نم نرازی اغل لنشتے ما قتلی زمان دنیا کے بلکار نہیں دے زدہ خلق سروم درز
زما خیالي ما پولیس ما تم خیالي دی نور تم خیالي د هغه چې د موبایل واخلې دا وګورئ داسې اخوا لاړ شي داسې ورته نه دی چې مخکې کا ټیکس تم به ورکوي یا نه ورکوي دا غریب ورکوي روډ آزاد پرېږده غاړې ته به ګاډۍ ودروي ویلی شي پلار یې نشي ویلی هغه ګاډي سالنسر دی وروسته دومره لوګې وځي په دې ګرانۍ کې دومره سالنسر نه چا نیکه به لوګې وباسي نه چې څوک ترې وباسي هغه نه لږ تپوس وکړه ماما وایي څه پته لګي پم کې سزا نشته امن ځکه نشته سزا نشته الله دې موږ تاسو ته زموږ د ژوند کې اسلامي نظام وښیي هر پاکستانی به عرب پتی هر پاکستانی چې د پاکستان روپۍ خامارانو خولې نه ووته ما تاله ګڼ شی د یارور نه کمی معمولی افسر یا غورځې نیولې دومره ونې 1500 تولې هغه کره سونه وه 2,25,24 باندې سونې توله ده 1500 تولې د بیا ځان له ضرب ورکړه چې کور ته لاړې 20 کروڑه ډالر سله پاسه 300 باندې $1 دی پاکستانی سیربونه دي هغه مې اوس ير دي چې سود یا زما خدایه پاک دا هغه دومره ونې دي چې هغه دومره دی هغه سره سودي زمونږ به لۍ ته جازونه سیل له راغلي و لږ ورځې مخکې 15 کو شپږو چکرې لګولې هلۍ شړشم کړې ده دا پاشتو ونې شڼولې دي دا خرابې پاڼې ټولې ارتاوي شوي دي ما ته پاشتوالو وي خرابې پاڼې ټولې ارتاو شوي دي زیړه پاڼه نه ده پاتې شوې مې خو للونې کو درله کنه ما چې بل وکوت نو ما پسې 420 روپۍ د تیلو راغل دي وي زمونږ جاز کې تیل لګېدلي قاري یوسف صاحبه زمونږ جاز کې تیل لګېدلي دي 420 موږ هغه ډکې کړي دي ځکه جازونه ګورنر راغی ډېر نر راغی هلیکاپټر راغی استا مننه استا مننه ماښام 2 بجو پورې هلکان ټول په زانګو کې دننه ګورنره ستا مننه یا نره ستا مننه هلکان خو لا دي دننه څنګه مننه څه به وکړو دې ملک لا بیا اوس موږ ډوډۍ هم وخوړه ښه اوبه ورپسې دلته هم وڅکلې الله دې په موږ د مسلمان حکومت راولي مسلمان د دې والا نظام هیرونو دې کې نقصان نشتی دې کې خیر دی دې کې خیر دی مور برا نړی 50 ګلاسو چت کی نو ولدا بدنا بیغمه بګرزو ایس یاره بنئ مالداری غریب ایس یاره نشته بار سی آئی ڈی والا راغ عمر سے تپوس گئی بل ملک نمائندہ دے تاسو بادشاہ سزے کرے صحابوں نے تپوس کی یو یالتا بھائی بل نے تپوس کی مراغذے کیوں گورا چی با خلق دے زخو دا بادشاہ تپوس کو سوکو یالتا رے بل نے تپوس کو اگوی دی باغ کی لارشا گٹ سر تپراتا دا ادرے اگو عمر دی رضی اللہ تعالی عنہ لار وے کتا دا سی وددے چستڑے شیر کنا اجو سم وددے گٹا ورتا یا سپلائی دا سرلاندی دی یا گٹا ورا دا گٹا وقتی من وارو ما زین تا نرازی خواہ اگا بار ملک سوئی عدلتا اگا ودتا سوئی عدلتا فنمتا فامنتا فنمتا تا عدلو کو امن راغے فنمتا ودشوی نور دا چا پلار دسی ود کې دی چې خوشي باغ کې نسو کی دارشته نس خبرشته
او معلومه دا شو عدل تا عدل کړ دې نو چې عدل کړ دې نو امن راغې چې امن راغې عمر خوشې و د پروت دی معلومه دا شو هوښیار سړی او هغه سړی نماینده هوښیارو نو موږ عدل نه دی کړی موږ د کېدی شو نه موږ نه شو ته پوه شوې دا یو څو ایتونه ویل شو مې دا به ډېر پیش کوم ونه شوه بیا به شي دا الله رب العزت کم کم احکام موږ ته قرآن کې ویلي دي د هغې نه څه شپږ ایتونه ما تاسو ته نن ووي نور به انشاءالله بله جمعه کې ویو کې ژوندي پاتې شو او را ارزان شو وږي نه شو مړه نه شو نو کېږي به نو او یاد ساتئ علما لیکي چې که انسان او دنیا ریټونه د اشیاو د سیزونو او انسان د تلې دوه چابړي دي تلې دوه ټوکرۍ چابړي وي کنه یو که سامان دی یو که سیرونه پراتی کنه یو چابړی د تلې انسان دی یو چابړی د تلې ریټونه دي که انسان د قرآن و سنت تابع شو دی درون شي دا چابړی درون شي چې دا درون شي ریټونه سپک شي هغه بره لاړ که ده د دین دشمني وکړه څنګه چې نن شروع ده دی بیا سپک شي چې دی سپک شي ریټونو تله درنه شي نن موږ سپک شیو تله درنه شي دا هېچا ته کنځل مه کوئ چې لارې باندې ځئ دا خپل سر وهئ پوه شوې خپل سر وهئ نور چاته څه مه وایئ